السلام علیکم ملګرو وای فای له پاسورډ بدلوي په دې ملګرو ډېر ویډیوګانې وکتې او عکسي طریقې وکړه خو بیا هم پاسورډ بدل نشو تاسو یو غلطي کوئ د دقیق غلطۍ په وجه پاسورډ نه بدلیږي ما سره خپل هم دا کار شوی دی وای فای له مې پاسورډ بدلو ویډیوګانې مې په ډېرې وکتې هم هغسې طریقه مې وکړه خو پاسورډ به چینج نشو هغه نوم ورسره هم چینج کیږي د وای فای خپل د کپنۍ یو نوم یې ته د خپلې مرضۍ نوم هم ورکولی شي چې د وای فای نوم د دا شي مثال خپل نوم یا نور داسې څه فینسي نوم وغیره او پاسورډ هم د خپلې مرضۍ چې څو پیرۍ بدلول غواړئ پر ورځ کې هفته پس او میاشت پس او چې څه ټایم بدلوئ 2 منټه پرې نه لګي خو کوم ملګرو چې دا شکایت دی چې یاره مونږ هم دقسې ویډیو مونږ وکته همدغسې طریقه مونږ وکړه خو بیا هم پاسورډ چینج نه شو په دې کې یو غلطي ده چې هر کس نه کېږي زما نه هم شوې وه غلطي پکې ما نوټ کړې ده چې غلطي زموږ نه کم ځای کېږي د هغې د وجې نه هر څه مونږ ټیک وکړو خو بیا هم پاسورډ چینج نه شي ویډیو ډېر اوږدوم نه ټایم دله نه ضایع کوم د موبایل سکرین کې وګورئ چې طریقه څه ده څنګه طریقه به کوو او هغه غلطي سره د غلطۍ ځای ته چې ورسو هغه ځای کې تاسو ته وایم چې دا هغه غلطي ده چې دا زموږ نه کېږي د دې وجې پاسورډ چینج نه شي او موږ بیا وایو چې یاره دا خو داسې بکواس ویډیو جوړه کړې دا خو کار نه کوي د ټولو نه اول د وای فای د پاسه یو سټیکر لګېدلی د تصویر کې تاسو کتی شئ دا سټیکر تاسو دپاره ضروري پکار دی که چېرې یو کس وي چې دا سټیکر زما نه خراب شوی دی لر شوی دی ته یا سکریچ شوی دی لیکل پرې نه ښکاري نو دا وای فای نه ډکن کولاو کې بیټرۍ ته لرې کې د بیټرۍ د لاندې مو داسې یو سټیکر موجود دی چې کوم لیکل تاسو له پکار دی هغه دقه ځای کې هم شته دی او که د چا نه د دغې ځای نه هم ختم شوي نو بیا د هرې وای فای خپل یو هیلپلاین یو کمپني د هغې کمپنۍ نه هم دا تاسو راغوښتی شئ خو اول خو دا 2-3 اپشن یې په دې کې په یو ځای کې تاسو ته خامخا دا میلاو شي د وای فای د پاسه لګېدلي که دا خراب شوي د بیټرۍ د لاندې بل شته ښه اوس څه به کوو طریقه سره د موبایل د سکرین کې ګورئ دا ما سره د یوپون وای فای ده بله خبره د وای فای چې کوم د پاسورډ طریقه ده زه ښیم د چینج کولو یا د نیم چینج کولو دا صرف د دې وای فای دپاره نه ده چې دا یوپون والا ما سره ده نو صرف دا هر قسم وای فای چې تاسو سره ده که هغه پی ټي سی ایل والا ده هواوي انټرنیشنل کمپنۍ والا ویوو ده چارجي ده جی زونګ ټیلینار هرې کمپنۍ والا چې ده کیبل نیټورک والا ده یا داسې بغیر کیبله کوم چې د موبایلو کمپنو والا خپلې وای فای دي هر قسم وای فای چې ده د هغې ټولو دپاره دا سیم یوه طریقه ده یو ملګری دا نه وي چې دا خو یوپون والا ښیي یوپون والا ما سره نشته ما سره خو بدله ده هر قسم وای فای چې ده دا یو طریقې ده سمپل او اسانه طریقې د ګوره د موبایل سکرین ته وای فای د ځان سره کنیکټ کوم وای فای مې کنیکټ کړه پاسورډ مې ولا ورکو دا زما موبایل سره وای فای کنیکټ شوه تاسو وکته د دې یوپونو دا 02B څه ګډوډ نوم دی او پاسورډ هم دې وخت کې د کمپنۍ دی کوم چې تاسو په دې تصویر کې ښکاري په دې لوګو باندې دې وخت کې دا ګډوډ ABC1 ته پاسورډ دی دې له نوم بدلو زه به له نوم ورکوم د خپلې مرضۍ کوم چې زما چینل دا نوم دی دا نوم به ورکوم او پاسورډ به هم ورکوم د خپلې مرضۍ ویډیو سکیپ کوئ ما هسې نه چې یو پارټ تاسو نه مس شي بیا به پوهېږئ نه د ټول نه اول په دې وای فای د پاسه چې کوم دا سټیکر دی په دې باندې دې ځای کې یو لینک ورکړی دی تاسو کولی شئ نشان ول ما ورکړو ویب سایټ په هغې کې لیکلي http://youpon.com youpon.bliz دا به تاسو په یوټیوب بره د سرچ بار کې نشان ول ما ورکړو دې سرچ بار کې بعد دک راواخلئ ډایرکټ په دې کې پیسټ کړئ یا وی لیکئ پکې یو څو ټکي چې ډېره اوږده جمله نه ده چې دې کې دا تاسو څنګه سرچ کړئ ډایرکټ په تاسو ته وای فای کولو شي چې دا د دې کمپنۍ وای فای ده او دې کې ته څه کول غواړې دا ګوره د موبایل د سکرین کې تاسو کتی شئ چې دې څه سره راواغستو ښه ودرېږه اوس دې ځای کې اول نه دې څه غواړي دې ځای کې دا تا نه د وای فای پاسورډ غواړي خو دا د وای فای کم پاسورډ غواړي هغه پاسورډ نه کم پاسورډ چې یو کس ملګری وي یا ته ځان سره کنیکټ کړی لکه ستا د وای فای پاسورډ سره ته ورته وایې دا پاسورډ دی دقه پاسورډ دا نه غواړي دې ځای کې کم پاسورډ غواړي د موبایل د سکرین کې وګوره دې خوا دا تصویر ما ورکړی دی او نشان مې له ورکو ستا د وای فای پاسورډ نه علاوه په دې یو بل پاسورډ لیکلی هغه پاسورډ هغې ته موږ هسې پاسورډ وایو خو هغه وای فای کی ده وای فای کی د کنیکټ کولو دپاره دی هسې عام طور ټول خلک دې ته پاسورډ وایي خو دغه پاسورډ نه دی دغه دی وای فای کی دقې سره به ستا موبایل وای فای سره کنیکټ کېږي او دا که د پاسورډ دی چې ورته لیکلی نشان ول ما ورکړی تصویر کې ښه په ښه ور ورته وګوره د هر چا په وای فای داسې وي دغه پاسورډ بس دې ځای کې غواړي د ګوګل کې چې مونږ کوم ځای ته راغلي یو که نه دې ځای کې دغه پاسورډ غواړي دا به زه دلته انټر کړم پاسورډ انټر شو لاګین دا څه پرمیشن دا به ایکسپټ کړئ هغې نه بعد اوس دې ته وګورئ دا ستاسو د وای فای ټول هغه سیسټم تاسو ته کولاو شو چې دا کومې کمپنۍ ده سټیټس پوزیشن یې څه دی سپیډ یې څه دی دا نورې خبرې پرېږدو مونږ پاسورډ چینج کړو
دا سنټر کې آپشن دی وای فای سیټینګ، دا به کلیک کې. چې دا څنګه کلیک کې نو تاسو ته په مین سکرین باندې راغله غټ غټ وای فای سیټینګ. وای فای سیټینګ به ووهئ، دا لومبي نمبر چې کوم آپشن و. اوس دې ته ګورئ نیټورک نیم و، دې ځای نه تاسو د خپل وای فای نیم چینج کوئ چې د خپلې مرضۍ کوم نوم ورکول غواړئ هغه نیم به ولیکئ. لکه دا به زه روان کړمه، دلته کې به زه ولیکم د خپلو، تاسو ما ووایي زما چینل لا چې کوم نوم دی دا نوم ورکوم، پټان ټیکنو. پټان ټیکنو وای فای دا مې ورته ولیکو. ښه اوس لاندې پټۍ کې پاسورډ دی، د کپنۍ هغه ګډ وډ ګران پاسورډ دی، خو دغه زه چینج کوم څه کوي دا خو په سټیکر لیکلی دی، هر ملګری کتی شي زده کولی شي. د خپلې مرضۍ وله ورکوم پټان 1 2 3 4. ټیک شو، دا پاسورډ ما دی له ورکو. اوس په څه کوئ دې ځای کې تاسو ته ما ووایي چې د بعضې ملګرو نه دلته کې یو غلطي کېږي، هغه غلطي به درته زه ښیم. هغه غلطي نه د اوس ښیم، دا ځای د هغې غلطۍ چې ډېر ملګري داسې وي چې هغوی دا ټوله طریقه داسې وکړي خو بیا هم د هغوی پاسورډ چینج نه شي. وجه څه وي؟ وجه دا وي چې دغه ټایم دی خپلې وای فای سره کنیکټ نه وي، یا د موبایل ډیټا باندې لګیا وي، وای فای اخوا پرته ده، پیکج پکې نشته، یا لاس کې ورسره ده خو آن نه ده. د دې دپاره ضروري کار دا دی چې دا وای فای دې ټایم کې آن وي او ستا دې موبایل سره دا کنیکټ وي او د دې وای فای په نیټ باندې ته دا کار کوې لکه دا اوس چې مونږ هم وکړو. دا غلطي وکړئ زمونږ نه کېږي. دا وای فای دې وخت کې ستا موبایل سره کنیکټ پکار ده چې دا ستا موبایل سره کنیکټ وي او ته د دې په نیټ باندې دا کار کوې، دا کوم کار چې اوس مونږ وکړو دا ټول سرچنګ وغیره یو څه بل څه، نو چې دا په دې نیټ باندې تاسو وکړئ د وای فای په دې نیټ باندې که تاسو سره دې وخت کې موبایل ډیټا وي یا د بل چا نیټ وي په هغې باندې لګیا او وای فای له پاسورډ چینج کوئ نو دا به چارې هم چینج نه شي. دا هغه غلطي دی زمونږ نه کېږي. اکثر وای فای زمونږ جیب کې پراته وي، هسې را سره لاس کې کنیکټ نه وي زمونږ موبایل سره، نو د دې وجې هغه پروسس نه کېږي. اوس چې څه څنګه دې کې لاندې دا سیو ووهئ، پاسورډ او نیم دواړه چینج شو، هغې نه بعد ته لاګ آوټ شي، اټومیټک به ستا نه وای فای بند شي. دا چې کوم کنیکټ موبایل سره دی که نه دا به ختم شي. دوباره به ته راځې، دوباره به سرچ کړي، موبایل به دا سرچ کې راغستی، دا نوی پاسورډ به ورکړي او بیا به تاسو سره وای فای کنیکټ شي. نو څنګه طریقه اسانه وه، ګران خو پکې څه نه و. چې کومه غلطي د اکثر کسانو نه کېږي، زما نه خپله هم شوې وه، دقه غلطي وه مې پکې راته هم منشن کړه. ویډیو ډېره اسانه وه، سمپل وه، هسې ما خو ستاسو پوه کول لپاره به دې لږ ټایم واغست، کني به دې د ګړی په حساب 1 منټ هم نه لګي. ډېر سمپل او اسان کار دی. ویډیو لایک کړئ، که چینل ته په لومړي ځل راغلی یې چینل سبسکرایب کړئ، ډېرې معلوماتي ویډیوګانې به تاسو ته په دې کې میلاویږي. او که دا ویډیو چېرته فیسبوک نه ګورئ نو شیر یې کړئ چې نور ملګري ته هم پیدا واخلي. که د چا ذهن کې څه سوال راغلی چې یاره دې طریقه کې ماته څه مسله راغله یا په دې سټپ زه پوه نه شوم، کامنټ سیکشن کې زما نه تپوس وکړئ. ډېره مهرباني.